دې امس پزاریا باندې هغه زمارونو تاسو نه پټته ابتدايه کرپشن دې سړي شنو کړه زه د 400 صحابینو ته دام وېما چې 400 کې دلته یو ډي سي او چې د خپل دفتر نه بدل راوتی دا نن خدایغه تاسو د احتجاج رنگ راول اډي سین د 400 نه تختې دا او ان شاء الله دا کرپټ امس شکم دې د تبادله به مونږ غواړو مونگا ندی کرب ڈی جے ایبی سا تبادلا ادھر ٹرانسفر مونگ نگوارو مونگا نیب تیو مونچ دل تے سن رہی داری موجود دی مونگا غی تیو چے دہلاک انکوائی روشی ننا پتہ صحت کارڈ کی چے دس عمر ٹک نکل طریقی سر دے سن کرپشن کی زمارونو اتا استادا گے وضاحت بیشتا دستیحت صحت کارڈ کی دے چے کم دوایانی چے کمی دی کم رکشی کم دی چے آگا گورنمنٹ اسپتالو نو ور کی ایمرجنسی پا پولیات باندی او کم چے پم وارڈو نو کی کم خلق ایڈمیٹ شی آگا خلق تا چے کم دوایانی ملک ور کرائی کی گی آگا دا ایمی سا پا صحت کارڈ کے چارج کی اور دسے حد کار میں چکم پیسی رو باسی داغی ثبوتو ہم سر موجود تے زمون کے عمر گئے اور داغا دو دل تا دخوری اپنڈکس اپریشنو چکل آگا اپنڈکس اپریشن لگاو راغا توی چطر سے حد کار دو اخپل سینہ ایسی راکا دل تا چکم متعلقہ سٹورو اگا سٹورو آلے سینہ ایسی ورکڑا چکل آگا گتو لگاولا داغا سے حد کار دے کولاو کو آگے نا آگا پیسے ٹرانسپر کرے اور دلے یو رسید ورکوی داوالا دور تبی چې پدې هوتا سو دا یا نه را نکړې هغه ور تبی تاسو ته په واټ کې دا یا نه کی درکړې کیږي نو زه دا وایم چې دا کوم صحت کارت کې څومره کرپشن دې ایم ایس کړې ده تدې نه پوره انکوایری وشي او موږ د ایم ایس ترانسفر نه غواړو ځکه چې ایم ایس ترانسفر شیندا او بل زه ته ځل ته کرپشن کوي تدې خلاف دا ادارې چې کمی دي دا د هو ټیپ ټاک انکوایری وکي او د دې ایم ایس خلاف ته کوم ده نو تحقیقات وکړي شي او څومره کرپشن چې کړه 400 نه هغه واپس 400 پرې نیو کې جمع کړی شي بل د 400 غیر پښتنو تاسو سره چې دی ایم ایس دلته څومره ظلم وکړه هغه د رزړو هسپتال په شکل کې چې دینه تقریبا درې میاشتې مخکې مونږ دا چغوالې وا چې 400 سره ظلم شروع دی د 400 عوامو سره ظلم شروع دی ابل ورځ د رزړو هسپتال ته لاړم زمونږ دلته عبید مرګره موجود دی هغه هغه په قول هغه چې هغه یو ماشوم هغه د سپوغس کې ولا روړ لته ورکړې وه او التا ټوپونه وال التا پزما کر غختی دو او ډاکټران نو سوق مشل نو چې هغه ماشوم علاج کړو هغه بیا وی وړو الارشتا بل ماشوم د ډاکټرانو د غفلت د وجنه د رزو هسپتال کې وفات شو زمارونو د 400 هسپتال نه بده رزو هسپتال ترې پر کی او د رزو هسپتال نه بده بیا پېښور ترې پر کی د 400 عوامو سره دی ایم ظلم راغستلې زره 400 عوامو ته دا ویم چې لحاظ تاسو را پاسې دا ایم شکم ظلم کړی د دې ظلم ته پوسټ وکړې شو د رزو هسپتال چې کوم دی چې ویل کیږي چې دې کې کوم اکوئپمنټ دی کوم مشينري دا د ایشیا د ټولو نه بهترین مشينري د 400 رزو هسپتال کې دا او چونکی د دې ایم اس د اهله پوجا باندې د دې ځنه چې کوم وارډن ته شفټ کړی شو هغه هغه مشينډان چې کوم دي نو دا هغه سره ټیکنیکل سټاف شته نو دا هغه پرېټران شته په کار دا و چې د دې لپاره یو کنسیان انونس کړی وي د دې لپاره یو کنسیان راوستې وي او په دې باندې نوې نوې حلقم برتي شي نو هغه ظلم د 400 هسپتال سره د ایم ایس او کو د 400 عوامو سره کو د گاینو کوم وارډ چې کوم دي هغه دې ځنه ته شفټ کو دلته د گاینو وارډ نشته لہذا مونږه د انتظامی تداویو چې دا انتظامی هم کیسه چې بار بار زمونږه د مطالبه دي د احتجاجونو کو او څه پوره پدې اکشن ناغسته کیږي ان شاء الله چې وزیر صحت په خپل نه په شکنجه کې راغې دوی نه په روپې کرپشن نکړې دي هغه نه خو باغه تحقیقات او هغه پیسې به ان شاء الله ریکور شي او دلته چې دی ایم اس کم ظلم کړې دي زمونږ دغه ادارو ته چې پدې ایم اس هم لاس واچولې شي او د رزرو د هسپتال چې څومره فند داغه په دغه کې شوشه او دوی دلته چې کوم د بیوټیفیکیشن د لپاره کوم 70 کروڑ روپې راغلي وي او هغه د دې ځنه د مختلف مدغه په شکل کې وستې دي لهدا دغه د انکوایری وشي زمونږه بعضی رونه وي چې را د
اسپتال چکم دے داغے سپئی تو ٹھیک کرے دا دا سکڑی دی زو تویم چدا اسپتال سپئی چکم دا دی وقت کی اٹے قدار سر دا د سر چکم خپل سٹاپ تے اگ دی ایم اس تا دے دلتا دتا ڈرنک راوری دا ڈرنکر دے اگ چکم دا ایسایان دی زمون گڑونا اگی باندې اگے نو ڈیوٹی آنے نو کئی او دلتا چکم تے قدار کم خلق را کڑی پاگے سپایا نکی گی لو کدا ایم اس موجود ہے او کنوی دا سپائی بدا کسی کی گی کدا سپائی نکی گی دا ٹیکداران ٹیکدار نو بدا گی کٹھوتی کی گی تو لہذا دے ایم اس دے ظلم کرے دے مونگا چکم الفان روڈ سر کم ظلم شوے دے دا دیم زتا اس تلے گزاہت کو ممک کی ویلی دی چی الفان روڈ دل اف چار دا رزو اسپتال تا چی سنگت تلیو او اولی تلیو دا گی زتا اس تلے اسو حبر کون التا او پر دا روجی میاشوا دا روجی ورزی وی اول تڑیر خلق تاو تکلیبو ڈاکٹران نو خلق سار نراغلیو گرمی وا روجوا او دیر زیاد زلیل شیو اگی بیمیس للاڑلو ایمیس للاڑلو چا دا اگی پا خبر ایکشن ناغیس ماشومان دا قیر دست بیمارانو طول خلق را جمع شوالتا دا رزور اسپتال کی او الفان رور تیرنگو پا چیر تراشا زمون دا آواز اوچت کا او پا اگر رس پا کی یو ماشوم او پاتشیو و اگی الفان رور تیرنگو پا چی تراشا زمون دا آواز اوچت کا لہذا مون خو غریبانان خلقیو ایم اس مون دفتر تا نپری دی دل تا پل سوک زمون دا آواز ناوری نو الفان چکل لارو او دا داغ حل کو انترویو کولا دا داغ حل کو آوازی اوچتاو نو دا غلطا دا ایم اس سوٹانو اگی ایم اس ترنگو کو چیا دل تا میڈیا والا اسپتال تر آگلی دی او دی انترویو نکی نو چکل ایم اس تدا پتو لگی دان ایم اس پل گنران او پل لکا ایم اس سلب گنران اولی او پل گنران را اولی گلا او رفاقت بی او دا الفان رور چکم دے نو اگه بوت لو پخپل دفتر کی اگه بند کرو زو داویم چی الفان رو رو داکم اوچتا آواز اوچتاو دا استاس اوچتاو کتسل الفان رو دغلتا دا دی آواز اوچتی دو دا پان نو تر اندل بس دسر بولی دا سلوک کی دو و ایمیسو اگه پا اخپل کمرا کی بند کرو او اگه تاوی چی تاسو کم ویڈیو کرنا کم آواز تاسو چتاوی دا بنو چتاوی نمونگا دی دا رو تاویو چی حازا دا صحابیان رو چی کم دی دا دی قلم بندو لی دا دی آواز د باول دی انشاءاللہ مونگر چار صدی عوام او دا جماعت اسلامی یو تو دا دی صحابیان رو سر بشان بشان ولاری او دی با انشاءاللہ دا دی غریب آواز دا غریبانان دا آواز اچتی او دی بالا حکمرانان تا برسی نو التا دا ایم استر چی کم تلاح کلامی اوشوا دا اغی ویڈیو موجود دا نمون دا ویو چی الفان نور سر خوال تا زیاده اوشو اغی دا پا خدا اولی دا زمون دا وجنا نن مون دا الفان نور سر یو کس نو دیگو نو دا الفان نور دا زمون میڈیا رونا چی کم دی دا با ڈسکرد چی انشاءاللہ مون دا صوبی گوند مطالبه که صوبی حکومت کشتن اخو زان لوا پا احتجاجونو جلسو جلسونو که منلویس ده دا غین اخو زان دا وفاق حکومت تلی ده نننا دا صوبی حکومت دا وفاق حکومت پل رسا کشه که ده خوچن که دا ملک که بنور اداره شتا استیبلشمنت پک شتا دلتا پک ایجنسی شتا مون دا غا ایجنسی رو رو چه کم دلتا موجود بی دا ادارو دارونا دی تداویو چه لحاظا دا دی صحابیانو دا آوازو چه مسلسل دا احتجاجونو کئی او دی دا آواز تا زوچت که دا دی ادارو تولی گئی خپل آفی سر تولی گئی چه دی ایم اس خلاف انکویری شروع شی بل دا دی ایم اس رویه چه کم دا اگا تاستو معلوم دا اگا دیر زیاد پزول رویه دا نمونگ داویو چه دا ایم اس رو دی بل زیگی تاینات نکلی شی زا لفان رو تا ویم او دل تا جلا مونگ سمر صحابیانو ندی چه مونگا دا ایم اس دا ترانسفر آواز نو چه تو مونگ دا ایم اس رو خلاف انکویری او ایم اس موتل کول پکار دی او ایم اس شکم دی دا دو خلاف اس تحقیقاتو شو سمر کرپشن دکڑی جاگا کرپشن مہتر آشی زنانا بیاد صحابیانو رو تا ویم انشاءاللہ دا جماعت اسلامی یوت چکم دے دا بتاو سر شان بشان ولاری او پار دا گر برسا ولاری او چکم دے کم ضرورت رازی کہیری مون بتاو سر موجود دیو والسلام سر نوید خان چیتا سو دے تول حقائق بیان کرو اوز دعوت ورکوم دا یو سینئر جرنلیست او دا متحدہ شاپکیپر دعوت ورکوم اغا ملگری دا چھ دا چا آواز پا زلہ کی نا پا صوبہ کی نا بلکہ پا ٹول ملک کی وریدیشی او ہمیشہ دا بارے دا مظلوم طبقی آوازو چت کردی نو لاغا دا ستارک محتاج ندی
نو راغواړم الف خان شیرپا. بسم الله الرحمن الرحیم. وی گوتے قلم کوم قلم قلم شی تور تب تور سپین تب سپین لکما د ټولو مخ کی زد خپل ماما زه یونین اف جنرلس د صدر فیض محمد زاید خان حاجی صدیق الله طارق جان نصرت حسین توپان شکریہ ادا کوم بیا د الیکٹرانک میڈیا ایسوسیشن جاوید محمود چې په دغه کې موږ سره څنګ په څنګ دی او دغه ملګری ملګرو ماما زه یونین اف جنرلس دا 68 والا تر 2022 پورې خپل صحافتی خلیزلې کوي او کم بوټی چې نال کړی دی الحمدللہ د 400 د 200 لکو خلکو आवाज جوړ شوی دی او د 400 د خدمت کې بیش پیش دی هغه بیوروکریټ وی خو وکلا وی خو سماجی تنظیمونه وی خو عوامي تنظیمونه وی خو سیاسي پارټۍ وی او د بدقسمتۍ نه دا کم چې موږ اسمبلی ته لیږلی دي د دوی کورج خو موږ کړی دي چې په عوام هم بے بس دوکه کړی دي چې نه د ښې دي او نه د بدې دي دغه هم د مامزه یونین کمال نه دا به دوی مني او منلې په دې وه چې یو یو امپیر ته منتونه وکړل چې موږ لرا شي موږ لرالل را سره وادي وکړي خو چې کله هلته لاړل نو دغه وزیر صحت دغه کرپ وزیر صحت چې کم دی د هغه د وړاندې هغه بېبسه رالل ملګرو نن یو بلډ بینک کې ملازم دی خالد عثمان نامې ده اوس هم په دې چوک لاړو ګنمینان ورسره وو هغه ګنمینان چې هغه د پولیس اخلکاران دي هغه د خپل غونډګر او خپل ګنمینان جوړ کړي دي په دې چوک کې لاړل دلته به ته خوري روانه ده په سرکاري پولیسو باندې زه ډی پی او صاحب ته وایم او ډی سی خو د غلط رپورټ په وجه باندې نن ټرانسفر شو دا شروعات دی ډیپټی کمشنر نن د غلط رپورټینګ په وجه باندې چې د ایم اس ملګرتیا کړې وه.